راكش نفذ لنا خوان كي مالي دلدي تا غزا ما داش ناكلدي دلدي انا مالي وراك قسم خير مامدي زمانا چرسو كي سندري جواب بدل پا ٹپا كي در كوما زما پدينو پدي کلی كي سدينو ستاد ديدن د پار عمر کو عمر تیر عمر چې د دیدن دیدن نصیب نه وی چې یو کوس کې وړاندې رست شینا دا دیدن تک تک تان تک تک تان تک تک تان تک تک تان او یو اخو قران ګلاله اخو ول دې بدل تا دغه راغلی هغه سو انګريزه کې اشټډي د خوراته ځان نه بيجو بابر اساس کړي یارا لا ته خو ولله دې په سر کې که خیال محمد دل خبر شو کنه ما دې خدای وې چې دومره دوری دی وې ما خو لا ټپې جواب پټه پک در کولو راز سر ټم خو نه ما یار چې دم نه سره پکې دی تا کې ما ته وګوره تر ټپې چار بي دې پرې دا اگه دغه کوا منا پا مالدار خرک ورده سوی ستردی ستردی اما که ستردی ستردی تا دا خبلا ستردی کوا منا چه خدای دی زر تر زر تانی دار کی تو گورا کناشنا پا خبل جایداد کیا را پرده غلامی کو شزاده شزاده سنهار ما اونو با خدای ضرور پورا کن زبا تانی دار ضرور جوره گم انشالله تانی دار با ضرور جوره گم مور من سمره په سختو کې وی کړو او به ته خپل ځان ته وګوره ما نه سمره کشره او په ما سبق لګیای به په کار خدا دی چې ما په تا سبق ویلو د کور د مشرۍ پټکې تا په سر کړو او په ما دې سبق وویلو شهزاده که پاپا ژوندی و نو سمره بس خوشحاله ها یاره خو زه مړه دا به زمونږ قسمت وي نو هله بیبی راله بیبی یا تا به ډوډۍ را وړي خیر خو دی بچې نن دواړه رونه ډېره خوشحال خاندي را خاندي د خیره داسې خندا باندې چېرې بیبی یاله خیر بیبی جی بچې نن مې لالا ته بابا را یا چوې ها بچې بلې ما تاسو ته بابا نه کومه مینه ورکړې ده نه بیبی منګا کړو دې تا بابا نه موږ سره کومه مینه کړې ته خو زمونږ جنت دی زمونږ کعبه ای بی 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 ستا حق خو موږ شو ګوره بوله لکه موږ خو ستا د خپل خورې دی دی تاسو خو بچې دواړه زما د زړه تاجو نه یې زما ژوند دی ستا سو دوه سترګو د پاره زه په دې دنیا باندې ژوندای ګرځم بچې الله ما تستا سو خوشاله او خیو ستا سو سری ډوله ز خپل کور ته راو ان شاء الله امينه چبیا ته اخري روټه را شاله کنه روټه اخري دا صدر خو کنه لري دغه ته مالو کې او کو پیرا کنو مور ته دیوایا او چې مچو مچو چې چلې ما اے ای قربان په کشمالو کې د خدای مړ کنو چې جنازه دی خاپری او چت وینا نه پوره نو ماشته بوده دا بوده غنو دا چې ټپیو یو په ځوانه کې شکرې خدای وي د جنې مینا د الک سروي د بډې مینا د پالک سروي د جنې مینا د الک سروي د بډې مینا د پالک سروي د بډې مینا د حلوا سروي د زما مینا به هم تا سروي ورې داسمه وي ترور دنه قربان ترور دنه زار بچې د پنخورا سره لکندرو ته یوسه نه ترورې
زخو خیشکو تروانیم خیر دی کنم بچه ایز بزن لخیشکو که نسوار رو اخلم چه نسوارم که؟ آو زرسو کن بچه خواه؟ گوره تروی هرسو کوا خوب دا نسوار دا خیشکو دا خوب دا گوره پروست زور کهی آو کنم آخو نه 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 بی بی نه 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 پتا با دینه نو دگیر آزا سا اوندل تا والله ہے که نا ہاں دابا سرکا دابا تواری را لے گورا شہزادہ کزما وعدہ کیگی ہمتا سره بکیگی گئتا نہ بغیر بزمڑا شم یرا خدای خو دار مان پورا کار اے شہزادہ زی بچرتا والله کدی پریدم بہر سحر سوائی عاشقاں دل پمین پائی خلوت بہر سحر سوائی عاشقاں دل پمین پائی شہزادہ سے ظالم تندے نہ دے یرا او خان کلا ور پورے دخان لور جان مگی او کلا ور پورے ناظر لور جان مگی او اللہ ناس پرندی جی خان ما تو ور جی زدا دے شہزادہ نے پس کر یرا خان خطو لے پیمان پیمان لے او اللہ خو بس تا مخت دے رو گد دے نالو دا خو خیر دے کنا دا خو دے زبرد دا دس سل کو چھ پتی جنے پاند ورزو کیتے شی دانا اتا واچے زتے پی ورزو کرے شی ورزو نا او کتا ته دا نه وچول بیا بس ته یارا خان کتا ته وانه شي نو ما ته خو بواچی خپاس ته سپری خپل ته خو جوړ غره مړه لا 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 څه خبره ده دا ما ویلې چې څه وخت دی بالکل خو وخت دی څه وخت دی وخت دی ډیر خراب وخت درمن کوما درمن یو رس درمن لاشا بیا بدل تپوس کما
دروازه سو ټیمه خوړې ته تا وګوره نو تا ته ما وی چې ما مایسه پکو وایا مړا غټول سبق را نه ورکو خدا پاک بیا جوړیا غانور کاکا سنڈا په سل کرولې درن مالکا وای بچی سکه روټا اگر مې خور وخره باندې بیا ځه شہزادہ رازا تا خو پرشیا زان بارام شہزادہ جوڑ کر بولو سو جوابونو خو تم مرازے یرا خان جی تب اسا پورے پٹو کی ہوا کھا بنا بس تلے اس تمہارا اس کو ترانا میں جستاب سڑے رالو ماتے ویلوی خان جی دی غوڑ بلدہ ہے روٹے میں مر خوڑا ورانا حالکہ کمالیا جی خان بابا شہزادہ نے ان کو تولا گوا
ډیره ښه ده راخو د سپین کاغذ بوتلو کو وجي ډیره خالي سه په رڼا تیاره خو دې پوهېږي که نه تر به م نه خوریه شهزاده لنډه خبره دا ده چې درې سه به مونږ خورو یو سه به ته خورې هلکو راخو دا دومره نه م خاجي اوس به مونږ تاسو درې سه در کوو دا ګرانه ګرانی ده هر څه د اور په بیه دي یاره خانجي تاسو د زوره څه خبرې موږ نه تپوس وکړئ لکه د ځناورو شپه ورځ په خپلو پاسونو کې لګیا یو باران او جړی نه ګورو شپه ورځ نه ګورو ګرمي او یخني نه ګورو یاره خانجي خو بس قسم په خدای چې د اوبو په ځای په خپله وینه اوبه خور کوو شهزاده یکم دانې قصته مو جوړوا چې پلار دې کله ما نه قرض اخیسته نو ما سره کچه پخه کړې وه یاره خانجي زما پلار استاسو نه څونه قرض اخیستې ګورې هغه پکې مړ شو موږ پکې دغه دی ځوانان شو خو ستاسو دا قرض ختم نه شو لانجې به نه کوې شهزاده لاړ شه دا تپوس دې مور نه وکړه یو خبره وایه او درک یو ماته خور مور نه یاده خا تا دا جرات چې اوس ما مخه تم نه غېږې که سرا سرا ده گوربم خلاشه خلاله وی لالا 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 شهزاده و شهزاده شهزاده دا مړی دا چا دا پس دا ولې بچی چا سره دې جنگ دې کړې دې سا یا ته خو کولې نه کې وای کنه بچی جګړه دې کړې دا څه چې شې دې در باندې شهزاده ما ته کوم اس کوم وایا بیبي ته دې خانانو مو پوری سمره کړځه ده چړو ختمي کینا بلې خانانو ته بیا څه ویلې دي نیمه څه ورکو نیمه څه ولا لا اوس هم د دې کور نه خلاصې درې سه غواړي درې سه ها نو تر اسه ماته لا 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 بچو نه لا موږ دې خبرې جوګا دي چې واخ راځي نو زه به تاسو ته په خپل اوم چې وسه اوس ور سره خبره وکړي مردان تزم ترور کرا
دا خوده رخش و منگم مردان تزو یوزه بلار شو او دا مردان نبا واپس لار شو کاکا سیب دا چه دا پریان ننوزی مای او واپسی که بلگ پکو تا راشو نو زیارت بمگو او دا غی نفس پا بیا لار شو چار سدی تا پسندریاب که بدر بانده میانو خرم گرم گرم تاسو سر دومر پیسی اشتا؟ پیسی پیسی دوالا پیسی این دوالا دیخوا پیسی برا پیسی دونی پیسی یا کابوی که صوب بدا کنه من ایجی دامی خورده جی من کلی تا زین رو چی دا که گونده پیسی ولی ورگو جی صوب دی داله کن پتا نیشتا زین پی جنم زو کورت اتلم خودی لارک او درولم لبلی او سی خوندو کو جی لگ زمان خبر آو آورا آگی آو چه دیدی نه داد دیدی نماری پا دیخو کارنی چلی واقعی تو دیر شریف بجی نه او بیا دی پا دی کپڑو کی انہیں بھی نمک ہوئے ٹھیک دا عجیبه خلکه دسی خو قرضدار ان چا پسې نه ځي یاد کړو دا سړی خو بالکل ممکن دی ضرور دا پیسې راکړو که مخکې دی اوس خو بل اولدار یوړې ربړي جی په یو خانه کې نو ولدار نه نه چې مينو بیا خو دې چا په پوه کې وامي دا سما سره لیلا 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 چرته مرشوی د لیلا لوري وزيبو وزيبو لره شبي شرما ترور براشي وزيبو ترور د پکور کې د خیره نشتا هغه په بو زیارت ته تللی ده مخبوې باد دی لیلا سایم بو تللی ده پکو کې پاتې نو زه ته نه داسم اخواشه بدماشه زه داسې جینې نه یم هزه بو هزه بو دا څه نه وای دا خو لا کا کنه مړی ما خو دومره وګټلې خو تاسو څه کړی دي مام پورا ته دکانداران والی څه دپ نه دی راکړی په تروسا پوری با یو ولدار بل ولدار سره نیکل ان لجی کا صاحب ریجی پیمان غیب او دا سو کا سان دی یرا مات چایو دی خان دی نیم دا وسره نیم سره دا خان دیرا چلو تا په ولدار نه دی مړا دی کو سو سړی دی نه شنو کو نشته وسره یرا شته وسره چاوی او سپرنگی خبره دا ستا
پاکستان دے رول کا غزو راغلی دی اونے اس بڑے زر تانے دار جوڑے گا وا لاش لا تو بری شاہ تانے دار شی او بچے شاہ تلو ٹکا مو مورے چلے جا بچے او پتہ تا تو چون سلام نہ کہی ہاں پرنگ اے لا لا میتانی دار شی بدماشی سادا جی سڑیا برداشت محبت شاندانی دستا رزرا آواز دے او دزر ممانا لب سو چکا چرتا زمک و اسمان میوزے کے دیش آغا و گورا زمک و اسمان یوشو مانی دا خو میکانه مامو دا آغا خزا دا گورا شاندانی داستا دا نظر دوکا دا تا سوری پسی مندی وے اب سوری چالا پا گوتو نورزی تا یوزل اقرار خوکا زب اخپل هر ستانا قربان کا شاندانی دانش گیره خواه خواه ام دا سی با کیگی ام دا سی با کی زما خبر خواه مانا پند پا دیشتا پسی نیم راغلے زما خبر خواه را کنا پٹے والا خرچ کر بچے دے پٹی باندھے خزمون دا کور تور ممیلا چلی اے بے تا خلا پٹے دے مون پر تا خپل زانو نم گاڑو کو بابا خم دا یا و خور دا پٹے خو بیا مراشی خور خوشالی نے بیا چکر دا تلیش اللہ دے تا سل جن در کی بچے یارا شاندانی ہر وقت ٹوکو نہیں چڑیا ولی سو خبر ہے شہزادہ بابا سر خبر ہوگا اچھر سنگا دے دا غریبانہ نو مدد کئی طلب ضرور پیسے در سے اچھا مدد نہ کئی سودلی سود سڑی لسم سٹ ماتی ہاں ہر وقت زما پلا رونو پسی خبر ہے کہ ما در تو وچ بابا لورشا طلب پیسے ملو شی اچھا ٹھیک ہے ما ہم بولو ورشا فرازیہ
چنبو کې چې خیش کو ته بلار شي نو فخر الدین نه بسندار آوله پادریا چې خان ماوا او چې موږ روانې کچرو ته ته به داسې چلو کې چې کوټواري ته به ورشې آ سپینی نه چې کوم ځمکه موږ قبضه کړی دی که نه آ کاغذونه به یې برابر کړې ډېر شو بچې ډېره ښه ده خان ماوا ته به یې خبر شه Malas, Preda. Preda. و میلو ربڑی تا پولیس والا ای سم نشی ویلے دا سی چل باورتا ہو خیو چھو ٹھول عمر بے یاد ساتی ناری
ستا پختو ته مې سلام دی خان بابا
والله کران نور هغه تانی دار پیټه اتړي خو لږ صبر وکړه چې زمونږ رور د جیل نه راشي. نمک مردار بچیا نمک کب زمون خوری اور نمک خرابیم کے سیدر بگڑے نیکا بس نوریس نمانم کسبان استالور پا عدالت کے زمان درور خلاف گوئی ورکا ندام اورا چی سرد لورا بدے بدے گواتر کے خاکم وادوری دا ورکسا دا عدالت ملزم قادر خان و نادر خان با عزت آبری کئی تکلیف ہم سلو گو خان او خیر تاسو فکر مکوے دارو کچھ زی ڈی ایس پی سیب تو خیم کنا ابا خانزادہ دو تیرو رزو دا پارا دا کلینا بارو لی ایک پا پیر دی رحمت چا آخو دے پا یو غشی باندے توخکار اکڑا کباب دا سکار میں سروکو چی اس داغ پلارم بار میں شرات لے دا خور او درور دا قتل دفع میں پی لگو لے دا اس بیاغا قید شی پینزے اشکالا او یا با پانسی شی اس بھی سیم لگ پاخل لکل با دی پکڑیو اسینا چی بیام مخی تراشی غم مکوا بلا اورا دی پیشی دا تماشا کوئے چی سکی سوچ دا بریک دا ہر سب خودے ٹکی آسے کار دیو سروکا چوز میں ٹو لومر شرمی گی رمنا مکر خان دا سی پرچم بھی کٹ کرے دا
کہ پشل کالا کی بار نشرات ایکسپیکل سے شادیانو سر کنٹی چیوی کنا داخل خوبی ما دیگی کنا وی چندک پلوٹا سور شو وی کشمیر میں ولی دا یارا تٹار خوب میالا یخیگی کل شہزادہ پانسی شی پانسی تاریکہ تاریکہ دستانہ لمبے زمان خیجی خسوک ہما تخبلی وردین مجبور ہے ما خود دے سے لار خروشتر پکار دکھنا لاری ڈیری دی خود خانانو لازونا دم را اگدہ دی دم را اگدہ دی سوچ گو ما چپکنو داتا ہو شما خبر دا سوچنے بارشے میں داشنا دا سینے چھ موسو شو نکو او شہزادہ نے بے گناہ پانسی شی زدی پانسی شم مجھے خانان دن جوندی پاتی نشی قسم پہلے چھ دا گنے میں ورد خود کی وار مخطا کا وائے ہار دے مخیر دی وہ سمائی پیشی رہا اے مخیر رکھتے تلانو ہر سب خراب شی ہر سب ٹھیک شی ناری کا ہر سب ٹھیک شی تو ماں کو لکھ سوچتا پریک دا سو کھا ماں خانان با بیا سر خانان شی پکی بطوی شی دران بیل جان بیل گونو نا دا دی سپوری سبا دا خان دلور وعده ده آو ملگرو رات ویچ می نمکا و پاگلا خوما ما ما کلا منلا پداشی دزغوین بس کی خپلا خوما ما ما کلا منلا ملگرو رات ویچ می نمکا و پاگلا خوما ما ما کلا منلا خلق ما کلا منلا
وقف کرے اخبل زان حغا لڑ بے وفا شو اس تڑ میں اخ کی بھی بہی کی پگریوان حغا لڑ بے وفا شو ہم جدا چاپ ردی بچ اخبل کری ندی کلا ما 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 کلا منلا ملگرو رات وے چھمی نمکا وفا گلا کلا منلا خل کما کلا منلا دا عدالت مجرم شہزادہ ولد گلزادہ تا پل دا خور او درور دا قتل پا جن کے زی دفعہ 302 تازیرات پاکستان دا لاندے شل کالا قید باہدو شد تک سزا ہو رہی قانون مانوں گی نہیں کو خوشی دروں لگا شہزادہ ولی شہزادہ جیل نہ رہو تختے نے سنوری خبر پیلا پاس پاس نے کوئی ہوں مطلب مخیمہ دب زمان درور اور دخور کبر دورا سو شاب نظر شہزادہ نہیں گرفتار شوے تاسو بروزانہ پتانا کیا جی لگو
گل دے یو میں لٹو اور لاندے بل دے اے تے ناصر کا کال دورے نن خود زان دسے جوڑ کھڑے لکا بیا دسے دادا ملاقات پسی روان دے تر سو پورے ٹیشے دادا چوندے ندا استا پلاس نرازی پلاس خوب دے مورم رازی شہزادہ تا کی بنا چھے معصوم سرمی آگے تم زانت مرے اکاری چھے زان در تخق کاری دس کوا منو بیا دا سی نا دا سی سی ملک صاحب تاسو فکر مکوئ
زستا سره اوګه په اوګه ولاړ ایس پی سی مکاغه سوزی سره هور بلی دا خخیدونه مخکی مخکی با یه دشمن خخیگی دشمنه قادریا دغه په دنر توپی چه دشمن دنه پا کور که شپونه کی و زوره و رو لاول دا خپل بڑه مخکی یا با دا دشمن سره گورو کنه ایس پی سلام په زخمونو مال کې دوړې سره لمبوي او سره خخوي چې مخه مخ پله شي بیا به په لید خوفتو شهزاده ما ته خدای انسپکتر هم د دې خانانو سره ښکاري دی سره مېلاو دی خانانو سره سره به د دې انسپکتر غم هم وکړم ځي به چېرته چې دا خپل ځان کوتل لږ وکړه بیا به ورسره ګورو شهزاده بیا گوری صبر کو مورے دا خو پکې راځي بس دا وکړه چې دا کیسه دې راځه دغه امين دې خانانو خو بدر زګاله وکړو Thank you.
ورحمة الله.